یو ورځ نبی ابوبکر عمر و عثمان رضی الله عنهم لمبل نبی علیہ السلام په تیږه ورته ناست و. چل یې جوړ که د عثمان صاحب داسې عجز سړی و نو عثمان رضی الله عنه ته ابوبکر صدیق صاحب عمر چل جوړ که چې دی به اوبو کې ښه منډو نو چې پسې رامنډه یې کړله ده هغه ته رامنډه کړله. رسول علیه السلام هلته په تیږه سیل ته ورته ناست و هغه ته یې رامنډه کړه. نبی علیه السلام ورته ویلې چا چې ما نه امن غوښت ما هغوی ته امن ورکړ. څومره خوند کوي طالبانو دا نه چې تسپې واړوه دا ژوند داسې ژوند طالبانو نورم ده ژوند ډېر خوندور ژوند ده. د رسول صلی الله علیه وسلم یو کتاب د طالبانو دا کتاب هم پیدا کوي الفقاه والمزاح زبیر ابن بکار جوړ کړی ډېر ښه کتاب د طالبانو ډېر خوندور کتاب ده. یعنې دا اکثره د صحابو د تابعینو هغه رسول صلی الله علیه وسلم طالبانو ته ورته ګوره رسول علیه السلام به دومره خوندور ګپ کله لګوه صحابو سره. یو ورځ نبی صلی الله علیه وسلم ته میلمه راغلی ده کافر راغلی ده دعوت د اسلام شروع ده اوښه یې راوستلې باندې ولاړه د جومات. دا نورو صحابو یو صحابي و نعیمان نومېده ډېر ګپي و. د نعیمان رضی الله عنه ته دا نورو صحابه ویلې وي که نرې دا اوښه دې حلاله کړه ځکه نرې حلاله یې کړه. هغه ورته ویلې پردی ده ولې وی ځکه نرې حلاله دې کړه زه چې بس ویلې زه خو بس لنډه یې دا چې اوښه یې پې حلاله کړه پردی و هلته یې اوښه حلاله کړه چپه یې کړله پخه یې کړل ته د رسول علیه السلام دا مجلس ډېر اوږد چې هغه کافر ایمان راوړی نه و ایمان یې راوړی چې باندې راووته چې ګوري د اوښې پوستکې پراته دي په زړه رسول علیه السلام ته راغی چې ما اوښه حلاله کړې. نبي علیه السلام په غوسه راووته چې دا چا کړې ده. هغوی ورته ویلي چې بیا به ما ورښیي نه نعیمان ته ویلي ول وایي ښه نه دي ورښیو. چې راننوته وی دا چا کړې ده نبي علیه السلام ته وی دا چا کړې ده نو هغوی راز ورته ویلي وي نعیمان کړې وایي چېرته ده نعیمان وتښتېد یو ځای کې داسې کنده وه دې کې کېناسته لوښې سر واچولې لوښې خو پېژنئ که نه او اوبو کې چې راشنې کېږي دې ته چې کېناسته نو صحابه و داسې ورته ویلي وي ای د الله رسوله نعیمان دلته نسته تی په ګیر ورکړه چې نبي علیه السلام ورته راغی نو دی داسې ناسته لوښې پې پرتې دي نبي علیه السلام چې دا لوښې تر نه را لرې کړې مخ یې ګردجن سوی و. نبي علیه السلام ورته وخندل له لاسې راونیوی راځه 2 دانې به نورې ورکړمه 2 دانې به نورې هغه ته ورکړم هېڅ پروا نه کوي راځه. همره طالبانو صحابه رضی الله عنهم سره رسول صلی الله علیه وسلم دغه نعیمان چې و طالبانو اوس خو میاشت شروع کړې دوی درته وایم دغه نعیمان به کله کله به نبي علیه السلام مسجد نبوي کې ناست و نبي علیه السلام ته به یې انګور راوړل کې به یې ښودله نورو صحابو ته به یې ځان داسې که چې یعنې زه خو یو سخي سړی یم هغه چې نبي علیه السلام وخوړل بله ورځ ته به چې نبي علیه السلام جومات کې ناست و دروازې ته به راودرېدی وایي السلام علیک یا رسول الله هغه ورته ویلې وعلیکم السلام نعیمانه څه چل دی یا پیسې غواړي وایي کومې پیسې ولې د انګورو نه خوړل موډ به هم دلته کړی. یوه به یې بل هم درته وکم بیخي ډېر ګپي صحابي تېر سوی نعیمان یو دی و یو صحیبت ابن حرمله دوی دواړه ملګري وو ابوبکر صدیق و صحیبت ابن حرمله و نعیمان دا خبر طالبانو علامه ابن حجر الاصابه فی تمیز الصحابه کې هم لیکلی. یو ورځ دوی تجارت ته تللي دي نو نن د صحیبت ابن حرمله د دیګ لمبر ده په بازار کې یو کوټه نیولې دیګ لمبر یې ده چې دیګ وکړي نو هغه ورته ویلې ده نعیمان ورته ویلې وایي هغه ډوډۍ راوړه زه وږی یم ده ورته ویلې ودرېږه نور ابوبکر صدیق ملګري خو راسي وایي رایه وړه که یې نه راوړې بیا زه هغه د سره کوم وینه در کوم چې ابوبکر صدیق وایي ښه زه به دې خوښ سم باندې راووته بازار کې خلک راغلي کم لرې جینه غلام پسې ګرځي غلام اخلي نو ده ورته ویلې وایي غلام اخلی وایي ما سره سته خو که ای اخلی تیار به سره جوړ سو هغه ده ګرځي را ګرځي هغه فکر نه ده هغه غلام ده خو یو عادت لري په 8 اوښانو یو سره خرڅ کړه ستې ورته ویلې چې یو کار لري چې کله یې پړی پکې واچي چې بیا سړي ته وایي چې زه غلام نه یم نو که ای خلی دغه ده چې بیا داسې نه وي ما ترې راوتوروئ بیا به یې هغه کوئ نه هغې ورته ویلې بس ته تر خلاص یې
ستی اته اوښانې ده ترې واخیستلې دوکان یې چې نیولي و هغه ته راغی ورته ویلې وي دا ده هغې چې راوځه وایي څه شته وایي په موږ یې خرڅ کړی ته سړیه زه صحابي یم وایي دا خبرې موږ نه منو راوځه پړی چې پکې واچو چې په بازار کې خرڅوي لیخوا نه ابوبکر صدیق صاحب راغی نو هغه ورته خندل زوی مو مړ شه دا صحابي ده څه کوئ تاسې د طالبان داسې دا ژوند داسې ژوند هم تېر شوی دا کتاب پیدا کوي الفقهاء والمزاح او دا عالم ډېر مخکینی تېر شوی تقریبا 1000 کاله نه مخکې تېر شوی دا چا چې جوړ کړی زبیر ابن بکار